أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام آيات نمبر يو أويا دي آيات شأن نزول سبب نزول آغي كي واي واي صحابه کرام سی کله مکه مکرمه کې ول الته بعض مشرکین جن صحابه و تراغلل لکه عبدالرحمن ابن عوف، عثمان ابن عفان، داسې نورو صحابه رضی الله تعالی عنهم ته هغوی چې مطالبه وکړه سی تاسې راځئ تاسې بیرته کافران شي، دا د اسلام دین پرېږدی، بیرته بت پرستی شروع کوي، کفر و شرک شروع کوي. الله تعالی دا آیاتونه نازل کړل سی اے مومنانو، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، تاسی دے کافرانو ته جواب کی وایست سی آیا مونږ له الله نه سوا بیرته هغه خدایان راوبولو سی نه مونږ ته خیر رسولی سی نه مونږ ته تاوان رسولی سی، او بیرته په شا باندې ولاړ شو. پس له دې نه سی الله مونږ ته هدایت وکړو، او مونږ دسې سو لکه هغه سړی سی په دشتو بیابان کې شیطان گمراه کړی، لارې جینې ورکه کړې، بیرته همغسې سو؟ دا کېدی نه شي. قلت ووایه دې کافرانو ته، دې مشرکانو ته، دا کوم سې مسلمانان شرک ته دعوت کوي، کفر ته دعوت کوي، اندعو آیا موږ راوبولو، آیا موږ عبادت وکړو من دون الله له الله نه سوا، ما هغه خدایان، هغه کاڼي، هغه بوتان، لا ينفعنا سی هغه موږ ته نفع نسي رسولی، موږ ته فایده نسي رسولی، ولا یدرنا او نه موږ ته تاوان رسولی شي، ونرد علی اعقابنا، ونرد آیا موږ بیرته واوړو په شا باندې، رد یرد ردن اوړیدل، ګرځېدل، ګردیدن. اعقاب دا جمع دی عاقب ده، عاقب دا د پښې شا ته وایي، پشتې پا، پوندی، پشتی پا. ونرد علی اعقابنا آیا موږ بیرته تاو شو، بیرته وګرځو، علی اعقابنا په خپلو پوندو باندې، آیا ما پس بگردیم، عقب نشینی بکنیم، بعد اذ هدانا الله پس له دې نه سی موږ ته الله تعالی هدایت وکړو، پس له دې سی الله موږ ته هدایت وکړو، موږ له هدایت نه وروسته بیرته شاته لاړ شو، پس له دې نه سی موږ د یو الله بندگان موحدین سو، بیرته هغه خدایانو ته رجوع وکړو سی نه موږ ته ګټه لري نه موږ ته تاوان، موږ داسې وکړو. استفهام انکاری ده، داسې بالکل کېدی نه شي، دا چیرته کېدی سی؟ سی یو څوک په هدایت برابر شي، یو الله وپیژني، دی به بیا دا پرېږدي په بله به روانېږي، دا نه سی کېدی. کلذی د هغه چا په شان، یعنی موږ بیرته په شا واوړو، کافران سو، مشرکان سو، لکه هغه کس. استهوته الشیاطین، استهوا، استهوا، یستهوی، استهوا، دا باب د استفعال ده. د دې په اشتقاق کې دوه خبرې کړي، بعضی وای وای دا مشتق ده له هویتن، هویتن دا کندی ته وایي، یا هویتن دا دشت بیابان ته وایي. استهوا، یستهوی، استهوا، یو څوک په دشتو بیابان کې غورځول، څوک په یو کنده کې غورځول، سی په داسې جه کې غورځار کې سی هغو ته لر وبر نه معلومیږي، شرق و غرب ورته نه معلومیږي. دویم اشتقاق وای وای دا له هوا نه ده، هوا، یهوی، هون، خواهشاتو ته،
خواهش توای کلذی لکه دی اغا چا پشان استهوت هو سلدن خواهش پرست جوړ کړی د الشیاطین شیطانانو نو اوله معنا لکه دی په دشت بیابان کې غورځولی د شیطانانو دویمه معنا لدن شهوت پرست جوړ کړی د شیطانانو او دا به بیا حال سی لپاره دی خاسرین نو آیا مونږ له الله تعالی نه سوا نور خدایان راوبولو چې نه کوم موږ ته ضرر لري نه موږ ته ګټه لري او موږ بیرته په شا باندې واوړو پس له دې چې الله موږ ته هدایت کړی حال کوننا خاسرین په داسې حال کې چې موږ به تاوانیان یو کلذی لکه هغه سړی استهوتهو چې هغه په دشتو بیابان کې غورځولی شیطانانو یا استهوتهو له هغې نه خواهش پرست جوړ کړی د شیطانانو فی الارض په ځمکه کې حیرانه په داسې حال کې چې هغه په ځمکه کې متحیر وي حق حیران وي له اصحاب دی په دشتو بیابان کې غورځولی شیطانانو یا دی ګمراه کړی شیطانانو د ده نول ملګري دي هغه په حق برابر دي په سیده لاره هغه دو ته غږ کوي چې راسه د موږ خواته راشه خدای شیطانانو دومره ګمراه کړی چې هغو ته بالکل مخ هم نه وراړی نو موږ بیرته داسې شاته واوړو دا کیدی نه سي له اصحاب د لره ملګري دي اصحاب جمع د صاحب ملګري ته وایي د لره یاران دي د لره ملګري دي یدعونه الی الهدا ا دې د ملګري دی دعوت کوي هدایت ته ائتنا دا به مقوله دی قول محذوف شي یقولون ا دې د ملګري د ته وایي ائتنا موږ ته راشه او دی نه ورځي دی په دشتو بیابان کې حق حیران ګرځي قل تو بگو بری ای کافرا که مسلمانا را به شرک دعوت میکنه به کفر دعوت میکنه تو در جواب ایشان بگو انا دعو من دون الله آیا ما طلب بکنیم عبادت بکنیم غیر از الله ما آن خداها را لا ینفعنا ولا یدرنا که نی به ما نفر سانده میتانه نی ضرر و نردو آیا ما پس گردانیده شویم على اعقابنا بر پشت پای خود بعد اذ هدانا الله بعد از اینکه الله ما را هدایت کرد و ما ایتو به پشت پا بگردیم کالذی مثل او کسی استهوته الشیاطین که از خواهش پرست جور کرده شیطان ها یا او را گمراه کرده شیطان ها فی الارض در زمین حیرانه آل در زمین حق حیران است له اصحاب و دیگر رفقا داره یدعونه امو رفقایش را دعوت میکنه الی الهدا به هدایت رفقایش برش میگه ائتنا پیش ما بیا خو او آنقدر گمراه شده که سخن کسی را نمیشنوه قل تو او آید مشرکانو تا سی منگ چرت می تاسی خبر منلی نشو منگ برت دی الله هدایت پر خوده نشو منگ بت پرستی شرک تا رجوع نسو کوله ولی زکه من کامل دین تر لاسه کړی ده من خپل رب پیژندلی ده نو په هر کاروبار کې چې څوک یواري یو فایده وویني حق ته ورسي هغه بیا د چاپ خبرو نه پرېږدي اوس ته یو تاجر ته ووایې د غلوی کاروبار یې ښه په ګټه روان وي ته ورته وایې راځه دا پرېږده دا بل کاروبار شروع کړه یو تاواني کاروبار هغه به ورته وایي زه زه لیونی د کاروبار سیده ده د ما کاروبار ده دا زه چېرته پرېږدم قل ته ووایه دې مشرکانو ته ان یقینا هدى الله هو الهدى دی الله هدایت سره هو الهدى امدا کامل هدایت دی و امرنا او تدیت اوایا مخت حکم شوید لنسلم سی مخت تسلیم شو منقاد سل رب العالمین خالق دی عالم یانو تا یو خود الله هدایت کامل هدایت دا دی الله دین کامل هدایت دا مونږ دا کامل هدایت پر خودلې نشو دی بت پرستی مقابله کی او بل الله مخت امر کړی سی رب العالمین ته تسلیم شي بس موږ رب العالمین ته تسلیم یو موږ دی بوتانو متانو کانو تیگو میگو غیر الله ته نه تسلیمیږو و ان اقیمو دام عطف ده په ان هدى الله او موږ ته امر شوی ده عطف ده په لنسلمه په موږ باندې امر شوی ده ان اقیمو الصلاه سی لمنځونه قایموي موږ ته الله ویلی دي سی لمنځونه قایموي بری ما امر شده که نماز برپا کنید و اتقوه او لالله نه ویریغی نو موږ به یو الله ته لمنځونه عبادت کوو لالله نه به یریږو.
د نور بوتانو عبادت نشو کولای. وهو الذي او دغ الله هغه ذات ده الیه تحشرون. دا دې ټول حاصل وای چې کدی دې بوتانو عبادت موږ وکړو یا دې بوتانو ته سجدی موږ وکړو دا خو موږ ته نه خیر رسولی سي نه شر. په قیامت کې خو موږ بوتانو ته نه حشر کیږو. د قیامت په ورځ بوتان له موږ سره حساب و کتاب نه کوي، الله به کوي، الله ته موږ حشر کیږو. نو ټول اطاعت و بندگی موږ د الله کوو. وهو الذي الیه تحشرون او دا الله تعالی هغه ذات ده، الله تعالی آن ذات است، الیه سی خاص همدغه الله لره تحشرون تجمعون تاسې جمع کیږئ راغونډیږئ. موږ به ټول الله تعالی ته د قیامت په ورځ غونډیږو. الله تعالی بیا له موږ سره حساب و کتاب کوي. نو سی الله را سره حساب و کتاب کوي نو نن به د الله بندگی کوو. کان سی الله بیا په هغو حساب کې کامیاب کړي چې د الله مخې ته ورټول شو. او که دلته موږ غیر الله پسې منډې وږو هلته به اول اعتراض په موږ همدا وي چې واله که راروان ماته وي او منډې م په غیر الله پسې وهلې. وهو الذي الله تعالی هغه ذات دی خلق السماوات. دا اوس بله خبر کوي. دا موږ سی یو، موږ اولم د الله یو، اخیرم د الله یو. اولم موږ الله پیدا کړي یو، د بوتانو متانو د کانو تیږو موږ نه یو پیدا کړي، بلکې دام الله پیدا کړي. اتاسې څوک خدایان بولي دا غم د الله مخلوق ده. اخیرم الله ته ورځو. نو سی اولم هم د الله ده، اخیرم هم د الله ده. په منځ کې موږ د الله یو، دا ژوند به موږ د الله یو، پیدا کړیم الله یو، ورځم هم الله ته. نو په منځ کې به ولې د بل چا یم؟ په منځ کې هم زه د بل چا نه کیږم. وهو الذي الله تعالی هغه ذات دی پیدا کړي د اسمانونه والارض ځمکه بالحق پرښتیا. دا ټول پرښتیا پیدا کړي دي، دای په باطل نه دي پیدا کړي، لپاره د اظهار د حق پیدا کړي. دا ځمکه او اسمانونه دې لپاره الله پیدا کړي چې په دې ته الله وپیژني. ويوم يقول كن فيكون. په کومه ورځ چې الله وایي دا ټول ځمکه اسمانونه بیا الله ختم کړي، د قیامت ورځ به راشي دا ټول به ختم سي، هیڅ بم نه وي. الله به په هغې ورځ غږ وکړي د قیامت په ورځ، لمن الملک اليوم، نن ورځ د چا پاچي ده؟ هیڅوک بم نه وي، یو بنده بم نه وي، ملائکه بم نه وي، هیڅ بم نه وي. څوک به داسې هم نه سي ویلی سي یا الله د تا پاچي ده، دومره سړی بم نه وي. لمن الملک اليوم، نن پاچي د چا ده؟ خپله به الله ځان ته وایي، لله الواحد القهار. نن ورځ د یو الله واحد لا شریک القهار په هر څه باندې غلبه کوونکی د داسې ذات پاچي ده. چې ټول مخلوقات مړه سي بیا به الله تعالی حکم وکړي، کن پیدا شي، بیرته به انسانان راژوندي شي، مخلوقات به راژوندي شي، ملائکه ټول به بیرته پیدا شي. ویوم یقول، او هغه ورځ چې الله تعالی ووایي کن موجود شي، فیکون، نو دا انسانان به ټول موجود شي، پیدا به شي. وقت کې الله بگوید کن پیدا شوید، فیکون، پس پیدا می شوند. قوله الحق، دی الله تعالی خبر رښتیا ده، دی الله تعالی خبر رښتیا ده. که هر خبر وي، که اوس دی الله تعالی خبرې د قرآن ده، دا رښتیا ده. او که الله هغه حکم کوي کن فیکون، هغه قول هم رښتیا ده. وله الملک، خاص الله تعالی لره پاچي ده. یوم، هغه ورځ، ينفخ فی السور، سپوکی اوس په شپېلۍ کې. سور دا اصلا شپېلۍ ته وایي، مرلۍ ته وایي، شپېلاق رمېږه. نور سور دا الله تعالی یو مخلوق پیدا کړی ده چې هغه د اسرافیل علیه السلام سره ده، او هغه په خلو کې نیولی. په حدیث شریف کې راځي اسرافیل علیه السلام شپېلۍ سور دا یې په خلو کې نیولی، او سا یې اخیستې ده، او خپله ټنډې را ګونجې کړې ده، او الله ته یې غوږ ایښودلی. سی الله ورته امر وکړي هغه به پوکۍ پکې ورکړي. سی پوکۍ ورکړي ټول مخلوقات به ختم شي. بیا سی بیا الله تعالی اسرافیل ته امر وکړي، بیا سی دویم پوکۍ ورکړي، ټول مخلوقات به راژوندي شي. یوم ینفخو، هغه ورځ سی پوکۍ وشي فی السور، په شپېلۍ کې. په دغه ورځ باندې الله تعالی لره پاچي نه، خاص الله لره، بل چا لره پاچي نشته. عالم الغیب، الله تعالی عالم د دی پټو، و شهادت، او د ښکارا په پټو په ښکارا باندې الله تعالی علم لري. و هو الحکیم الخبیر، الله تعالی الحکیم، صاحب د حکمت ده. په هر کار کې الله تعالی یو حکمت لري، یو فلسفه لري. الخبیر، الله تعالی په هر څه باندې خبردار دی. دې آیاتونو لکه د مخکې آیاتونو په شان
الله تعالی موږ ته استداول سکه کافرانو کفر گمراهی ته دعوت کول شرک غیر الله نه دی بل دین طرف ته دعوت کول مسلمان باید ډیر په کلکه اراده باندې دی ته جواب وای صدا کېدای نسی سی یواری به ماته الله هدایت کړی بیا به زبرته هغه خدایانو ته رجوع کوم کوم سینه ماته ګټه لري نه کوم ماته تاوان لري او دا کېدای نسی چې زه الله یواری په هدایت برابر کړم زه بیا بیرته گمراه کېږم لکه د هغه چا په شان چې شیطان گمراه کړی په دشت بیابان کې خطا کړی چې څومره دعوت ته رابولې دی دعوت ته نه راځي اگر که ملګري یاران چغې وروږي نو دا آیاتونه مسلمان ته د کلک عزم د ارادې د استقامت سبق ورکوي چې باید د کافرانو د تبلیغاتو د خبرو تر تاثیر لاندې مسلمان رانسي د هغوی غلطو طریقو دعوتونو تر تاثیر لاندې باید دا رانسي مسلمان باید په خپله عقیده او نظریه او په اسلام او په دې باندې پوره جزم و باور او یقین ولري. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله دا قرآن کریم ترجمه تفسیر په خپل حضور کې قبول و منظور کې د دنیا او د آخرت سعادت هم نصیب کې. یا الله د اسلام د ایمان د شریعت په لار مضبوط او ثابت قدم ولري. یا الله د کافرانو د تبلیغاتو د هغوی د بلنې د دعوت تر تاثیر لاندې مه راولې. یا الله په زړونو کې هم د اسلام نورانیت واچوې. یا الله په استقامت او په سیده لارم توفیق نصیب کې د دنیا او د آخرت سعادت هم نصیب کې ظاهري باطني ټولو بیماریو ته هم صحت عافیت نصیب کې. زموږ تاسې یو دوست نه ملګری دی مولوي صاحب ده الله تعالی اوس شفا ورنصیب کړي صحت یې ورنصیب کړی دعا ورته وکړي الله دې مزید صحت عافیت ورنصیب کړي نور الله دې موږ تاسو ټولو ته په صحت عافیت را نصیب کړي دی. الله دې دین د عبادت د اطاعت په خاطر باندې یا الله دې بندگی په خاطر باندې یا الله دې نیکو اعمالو توفیق هم نصیب کړي. یو بل طالب العلم د ډېر په تاکید سره دعاګانې غواړي دعا ورته وکړي الله تعالی دې روغ جوړ کړي الله تعالی دې ټولو ته صحت عافیت نصیب کړي بندیان د اسلام دې الله تعالی په خیر عافیت سره کورونو ته راولي مسافرین د اسلام یا الله تعالی په خیر عافیت سره کورونو ته راولي الله دې موږ په عبادات او اطاعت کې خیر او برکت واچي الله دې په عمرونو کې خیر او برکت واچي وصلی الله تعالی علی خیر.